نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل بی بی عائشہ دا خلق چې د قیامت په ورځ را پاسي کنه حفاتن عراتن عرلن دا به بربند ټول را رواني میدان محشر ته خپیاب لخپی چا سره به پیزاروم دی ښه دا کپړې به را سره نه ښه دا صادری بنی دا پګړۍ بنی اس پم دی حفاتن عراتن عرلن خپیاب لخپی بربند به میدان محشر ته را روان دسی سخت منظر بی سخت منظر بی دا خلق پر روانی میدان محشر ته برا ټولیږي ړومبې به چاته کپړې غوست ړومبې به کپړې چاته میلاویږي په آخرت کې به د ټولو نه ړومبې کپړې ابراهیم علیه السلام ته میلاویږي د ټولو نه ړومبې زمونږ د ستاسو نیکه ابراهیم علیه السلام ته به کپړې میلاو شي نو بی بی عائشہ رضی الله تعالی عنها نبی علیه السلام ته وایي الله حبیبه خلق به یو بل ته خلق به یو بل ته نه ګوري دي کې به زنانا نارینا خلق به یو بل ته نه ګوري وي نبی بی عائشہ اب دسی حالتی کنا چې د خلقو د سترګې به دسی په بره ختلی بعضی وخت کې سړی ناشنا سشي وي د سترګې په ځای ودرېږي د سترګې د خلقو نه دي دا به دسی غړېدلې بره ولاړي په ځای به ولاړي دا به کته کېږي یومئذ شأن یغنی هغه ورځ به د خلقو یو حالت وي هر سړی به خدای زما بس کیږي ما ته تله لګي دلته به نبی علیہ السلام ولاړي دلته به آدم علیہ السلام ولاړي دلته به کرامن کاتبین او دعل کتاب او عمل نامې بروړي به درته دسی کیږي دلته به کتابو لګي دلته آدم علیہ السلام دلته نبی علیہ السلام او تا به پیش کی چر مخې ته شه او چې دې عمل نامه ویني دی به چې لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الله اکبر دې عمل نامې خو زمان نه رکوټې ګناه پرې خېدل او خدای ما خو دا ګناه نه ده ما خو په لار کتلم او پس خزم نظر ولګي دا خو ګناه نه ده او دا خو لیکل شوی دی مې د پلان کې سړی کپلې لنډې دي د تو ګور او هغه په ګناه کې لیکل شوی الله اکبر لا یغادر صغیرة ولا کبیرة خدایا دی خو نه رکوټې ګناه پرېښې دی او نه یې غټ ګناه پرېښې خدایا ما بس خو عمل نامه کوله شوه داسې یو لویه صفه به ورته کوله شي یو ګناه به ښکاره کېږي یو ګناه یو ګناه الله اکبر داسې سخته ورځ پرته ده مړه زامن المال والبنون په زامنو داسې ډېر مه دوکه کېږئ ښه زینت الحیات الدنیا الله وایي دا د دنیا زینت دی په دې ړمک لکوئ ښه په دې ړمک لکوئ ځان له د آخرت ګټو کې د دواړو جهانو سردار فرمایي ښه وی لا یلج النار رجل بکا من خشیت الله الله هغه سړی جهنم ته نه داخلي ښه چې د الله د یری د وجې نه د هغه د سترګې نه اوښکه وبهیږي صرف د الله د یری نه د الله لویي ورته یاد شي د الله مخې ته ودرېدل ورته یاد شي چې الله ته به حاضري کومه بکا من خشیت الله نو دې ویریږي د یری د الله د وجې نه په جړه شي داسې د اوښکه را روانه شي چې دا اوښکه د الله د یری د وجې نه راووتله دا سړی الله جهنم ته نه داخلي حتی یعود اللبن فی الزرع چې سړی پی د څاروي نه الوشي دا پی دوباره غولانس ته تلی شي څنګه چې وایي دا پی نبی علیه السلام وایي دوباره غولانس ته نشي تلی نو داسې چې کومې سترګې د الله د یري نه اوښکه توی کړي دا جهنم ته نشي تلی ښه چې د الله لویي ځان ته کله ناکله یادوه خوشي ځای کې کښېنه سترګې پټوه وایي زه مړ شوم اعلان شو زما نوم واغستی شو پلان کې د پلان کې زوی وفات شو نن به په پلان کې ټیم جنازه وای زما جنازه ووتله خلق را له غسل راکوي څوک مې په یو طرف پړی څوک په بل طرف څوک وایي ما وله کفن راوړی دی څوک وایي ما وله راوړی څوک وایي زه وله پیټۍ جوړوم څوک وایي سترګې غړېدلي دي څوک وایي دا رنګ یې تور شوی دی دا خبرې را باندې خلکو شروع کړي زه مړ یم زما کټ اوچت شو خلک وایي تیز تیزي مه وړئ په قلاره قلاره یې وړئ موتو قبل ان تماتو نبی علیہ السلام وایي د مرګ نه مخکې مړه شئ د مرګ نه مخکې مړه شئ د مرګ نه مخکې ځان مړ تصور کړه چې زه مړ شم او ما باندې چې د پلانکي پیسې وي ما چې د پلانکي نه ځمکه لاندې کړې وه او ما سره خو حساب شروع شو او ما خو د هغې پیسو فکر نه و کړی په ما خو قرض دی په ما خو پردی حق دی اوس پسې چل کوم او قبر ته یې کوز کړم حساب شروع شو د الله دربار کې مې حاضري ولګېدله ملایک راله لاړل ناشنا مخلوق را باندې راغی نه مور شته او نه خور شته او نه پلار شته ځان ته اخرت یادو ځان ته اخرت یادو نبی علیہ السلام فرمایي
کما تصفت د کدا تاسو ته معلوم شو لزحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا خندا بډیره کما کوي او جړه بډیره سیوا تاسو چې خندا سیوا ده او جړام کما ده کامیاب نه یې البا کامیابیږي چې د دې سترګې نه اوخ کډیره بهیږي جړه ډیره شي او خندا کم شي او دین نبی علیہ السلام فرمایي چې په کوم سړي باندې د الله په لار کې دوړه ولګېده کنه په دې وجودي دوړه ولګېده فی سبیل الله په لار د الله کې وتلې او په دې وجودي دوړه ولګېدله په دې وجودي دوړه ولګېدله نو دا دوړه چې دا نشي جمع کېدی غبار جهنم دخان جهنم دا لوړه دا په د باندې چې کومه دوړه لګېدلې ده دا د دوړې د جهنم سره نشي جمع کېدی چې د الله په لار کې په چا دوړه ولګي نو دا وجود الله جهنم ته نه غورځوي په دې د الله په لار کې دوړه لګېدلې ده نو په دې به د جهنم لوګې نه لګي چې په کم وجود باندې د الله په دربار کې د الله په لار کې الله وختونه ولګو د الله په لار کې سفر شروع کړي د آخرت فکر شروع کړي ځان له د آخرت ګټې شروع کو عطا الله شاه بخاری رحمت الله علیه نه چا تاسو کو وی حضرت ژوند د څنګه تیریږي وی نیم پریل کې او نیم په جیل کې وی نیم می پریل کې وته د دین لپاره سفر کوم او چې د ریل نو کوزیګه مجونی ولې یم وی نیم پریل کې او نیم په جیل کې وی نیم عمر پریل کې لاړو نیم عمر می په جیل کې لاړ بس ژوند دې تیر یو ورځ دې جیل کا کنه په جیل کې تلاوت شروع چې په جیل کې د قرآن تلاوت شروع کړ یو انګريز په سراغه شاده طرف ولا پملا لاس دی عطا الله شاه اے عطا الله شاه بس ک نور د تلاوت مکوا په ما کې د جړه طاقت نور ختم کو زنور جړلې نشم چې هغه تلاوت شروع کو دلته انګريز په جړه شو پری ود د جړه د وجنه جړه په کې طاقت ختم کو نو عطا الله شاه بخاری رحمت الله علیه پملا لاس کې خود وی حضرت بس کا په ما کې د نور د جړه طاقت ختم کو دا خلقو دا آخرت تپاره ټولي سفر وی یا جیل دی او یا ریل دی وی نیم عمر په جیل کې لاړو او نیم په ریل کې لاړ دا ژوند دی د تیریږي ښا بس چې پس د الله په لار کې تیر شي نو بهتره وي ښا چې د الله په رضا کې تیر شي نو بهتره وي یو ورځ تقریر کوه عطا الله شاه بخاری رحمت الله چې تقریر شروع کو نو باران راکې شو د دې بار باران ته وکتل وی بارانا یا تو ورېږه او یا به عطا الله شاه ورېږي وی دواړه نشو ورېدی ښا کو تا ته ضرورت ډیری ستا ضرورت ډیری خو تو ورېږه زه بس کوم او کو زما د تقریر ضرورت ډیری نو باران ته ودرېږه وی چې دې بار وکتل اوس خبره کولو سره کته کولو एकदम باران وبید او ماسختنی تقریر شروع کو د سارا پوری قوم ته تقریر کو خپل وجودونه او خپل بچی او دنیا هر سید الله د دین نه قربان کړ شیخ الهند رحمت الله علیه چې کله کفن ورکاو مونږ خو صرف آسان کارداري چې مجلس کې کینو د علماء لګ بدو وایو قدرې صرف بس چې یو څو لکای پوری وتړو ښا یو څو تصویرانی په فیسبوک ورکو بس دغه کار دی قدرې صرف دغه تناسب چې عالم نه بدی زي تصویر کټکو صرف او عجیب ظلم دا کو چې دا پګړی پکې راولو نو پدی زي د عالم تصویر کټکی او په خر پوری تړي صرف دا کار دی د نوجوانانو کار دی کار د علماء توهین د دې کار دی کار زو ما سره کینا ما سره لګي خبرې وکړه چې شیخ الهند چې په قبر کې دفن کو او چاوله غسل ورکو ناغه کسانو ګوره کنه چې شیخ الهند لم غسل ورکو نو ټول وجودي زخمی ټوټلی وجود زخمی ټوټلی وجود امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه جنازه د جیل نو جته کړي د دې څه چل کړو دا چل دی سکړو ته صرف کینا بس یو سو پشموزي پوری تړه په فیسبوک بس تړه پوری ته دغه تړه او بس مونږ به صبر کو بس مونږ د علما به صبر کو ته تړه یو ورځ برازي ان شاء الله که خیر ان شاء الله او به ویني که خیر چې غسل ولا ورکو دا وجود ټول زخمی نو دی چې دا ولی زخمی دی ودا تپوس په د حسین احمدی مدنی رحمت الله علیه نو کو شیخ العرب والعجم داغه نه تپوس کو دای شاګردو دیو سره په جیل کې وو چې د حسین احمدی مدنی رحمت الله علیه نه تپوس کو هغه ورته وی دا زما د استاد رازو په ژوندانه مې نو ښکارا کړي خو ما دې چې کله په جیل کې وو کنه ما بدل وب ګرمولي د شپې به حسین احمدی مدنی رحمت الله علیه وبدي سي په وجود پوری ونی ولې دي سي چې د تهجد او ټیم براتونه د اوبو هغه یخواله به مات کړي حضرت ته به پیش کړي هو ته په دې تهجد دا علما پیجندلی دي دا د علماو ماضی کتلې دا
صرف اسی خبرې کوي. یو ورځ چې حسین احمد مدني رحمت الله علیه وده پاتې شو چې اوبه حضرت ته پیش کړي شیخ الهند ته. هغه اوبه یخې وي. وی حسین احمد دا اوبه یخې دي. وی دا اوبه هره ورځ یخي حضرت. تاسو چې په تړ مو اوبه اودس کوئ دا حضرت ما په خپل وجود پوری نیولی نو زما د وجود گرمایش دا یخ مات کی زی تعالی درک. وی ما نه دې کله نا کله جدا کو په جیل کې خان توري وبو اسیر مالټا تپوسو کوي تپوس چې دا په کوم جیل کې وی دې به ما نه کله نا کله جدا کو نه چې دې به واپس راغی دا رنگ به زیړ شوی ما ته ورس تپوس کو چې دا رنگ دی ولي زیړی حضرت چې تا ما نه جدا کې را دي ولي نو رنگ دی زیړ شوی. ما ته وی چې حسین احمد ما چې تا نه کله بوزي لکټې مو شي پتا د سوي غوخي بوی لګي د غوخي بوی در ترازی ما چې آو وی چې دا مال ریمانټو نه راکې دا زما د غوخي بوی تا ترازی هم خدا راز به مخکاره کینا زما پجوندانه به دا راز نه ښکاره کوي. نو چې حسین شیخ الهند وفات شو او قبر ته زخمی وجود لاړ نو حسین احمد مدني رحمت الله علیه وی دای دله په جیل کې ریمانټونه ورکول ځکه دا زخمی وجودي قبر ته وړي. ځان له خو اخرت آباد کنه دنیا خو اسی دنیا را المال والبنون زینت الحیات الدنیا. خدا یو خبره مسلمه یاد کوي مسلمه ځان سره ویلی کوي په پرچیو کې دی وای دا یو خبره د کړي وا یاد ساتي چې د علماء توهین مکوي کاغه په هر میدان کې دي خدا عالم توهین مکوي. دا په دنیا کې د برداشت نه دی او په آخرت کې خو ځان د آخرت تباہ او برباد کول دي. آخرت کم از کم د فیسبوک او د موبایل په پاڼه د علماء نم د لاسونه راون غاړي دا درته کله خبره کوم غره سبا بجاړي په دې دنیا کې بجاړي چې دا می سکړیو نو د علماء د توهین د جبر راون غاړي لاسونه راون غاړي خپل بچی راون غاړي. وای علماء د قوم خیر خوا دي په دې منبر چې څوک کینی کنه دا د قوم بدخوا کې دي چې په دې منبر کې نه مو تاسو ته غلطه خو نه وکم زه خدای له جواب ورکوم چې په دې مصلی ودرېږي او قوم ته غلطه خو نه کوي دی به خدای ته ودرېږي کنه. دا مصلی د چاوا دا منبر دا د حسنینو د بابا منبر دی خان دا د چا منبرو دا د هغه حسنینو د بابا منبر دی چې یو میاش پتی دشمن لري وروب په وغورځید وی نبی علیہ السلام را ورځ عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ تقریر کو د نبی علیہ السلام نو سیر راغی وی کوش زما د بابا د منبر نوی ته ولی زما د بابا په منبر تقریر اترا کوش وی دا خبره درته چا کړی نه مخبل خبره د زما د بابا منبر نه لري خو قربان د صحابهونه نبی علیہ السلام منبر چې 3 پاونه وخا نو نبی علیہ السلام په دې 3 پاونه کې نه صبر نو چې کله وفات شو نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بیا په 2 پاونه کې نه د مرګ پوری په 3 پاونه نه دی ناس خاوی په دې امام الانبیاء ناس او چې هغه وفات شو نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په 3 پاونه کې نه په دې 2 ابوبکر صدیق ناس خو دسی ادب او احترام صحابه وی زوخه چې تقریر په کوا د بیا کې ناس تقریر شروع کو خلق ته وی دا راکوز زکه شوما چې د چا د بابا منبر وغیرہ ته وی چې مکه په تقریر جوړا کوش وزرا ته بیا وی چې زکه و په جو بیا د حسنینو د بابا منبر دی بیا په تقریر کوما دا د حسنینو د بابا منبرو دا امانت ته څنګه ستا سنت تپوس کیږي دسی به زمونږ د علماء د دې منبروم تپوس کیږي خا د دې مصلی برانم کیږي. الله دې مونږ له اول د عمل کولو توفیق راکړي. قیامت کې به یو کس د کلمې به بار پرتی او دی به په دې سي ګرځي په کلمو به دې سي ګرځي غیر چا پیر خلق مولا راشي به هغه نه وي هغه مونږ ته چې به دې خې خبرې کوي ته خو هغه نه وي مونږ ته چې به دې دا کوي او دا مکوي دې ورته غیم کنه التقریرونه چې به دې مونږ ته کول هغه نه هغه یم کنه نو دا ولې دې ورته ما به تاسو ته وی او په خپل به مې په عمل نه کوونن مې دا حال خدای زمون عمل نسو کې خدای مون خوایو خدایا د دې خلق چې په مون علماء کم ګمان دي خدای مونږه هغه شانت جوړ کې خدایا دی وې دا نیکان دي خدایا د دې نیت دالي خدای مونږ دې ته مختورن کین په دنیا او په آخرت کې خدایا مونږ باندې دې حالت مراولې خدایا زمون د ټول آخرت آباد کې خدایا آخرت هم آباد کې خدایا دنیا کې د چا څه پریشانی دي خدایا مالی دي جانی دي ځوانان دي بیماران دي خدایا رشتي
نشته دی رشتې شته دی خدای خو اولاد نشته نیک عمل او صالح اولاد ولا ورکې یا الله د چا رشتې نه د جوړ رشتې نیکانې رشتې ولا ورکې خدایا یا الله دا بچی د ټول د والدینو تابعدار کې خدایا د والدینو نوکران کې خدایا د والدینو خدام کې خدایا د دې ځوانانو په ځوانو کې برکت ورواچ ځوانانو ځوانین په دین زړې کوي ښا د عرش تلان دي چې اوه کسان ولاړي په یې کې یو شاب نشأ فی عبادت الله هغه ځوان وي چې په ځوانۍ کې د الله عبادت کړي ښا ځوانانو ځواني د عبادت ټیم دی یا الله د دې ټولو ځوانۍ په عبادت زړې که خدایا دې علماو سره چې دا څومره خلق مینه کوي مونږ سره کوي نورو سره کوي خدایا د امو د کمان راشي خدایا پیسې ټیکټونه وختونه دا ټول ولګي خدایا او مونږ له راشي خدایا مونږ سره هیڅ نشته دی خدایا ته ول د دواړو جانو خوشاله ورکې یا الله دا مینه د آخرت د نجات ذریعہ وګرځي خدایا چې دا سترګې پټ شي نو د علماو دا فری مینه ورته یاد کړي خدایا دا پری چې به صحابه په پیغمبر مېونو خدایا دې سی پری په علماو باندې خدایا د علماو په صف کې ادرو په میدان محشر کې خدایا بچی حافظان او عالمان کې خدایا زمون آخرت آباد کې